الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما گرانو لیدونکو کتونکو، او دا غینه پس یو شعر دی وی چې ما نه جانان غوختی سپور سنو ته ګلونا پسرلیا او چرته خو زمون کلی ته عمر پیخوکا. نن مونږ د یو داسي سپیزلی شخصیت د پښتو د ادب د اسمان د یو داسي ستوري سیمی ملکن ته راغلی وو چې د ډیرو لیدونکو د ډیرو ملګرو دا خواهش وو چې مونږ د ډیر محترم نامور زلند ستوري رحمت شاه سایل صاحب سره د هغې د دې ادبی فن سره سره د هغې په ژوند باندې خبرې اترې وکړو. مونږ مننه کوو د سایل صاحب چې په یو ټلیفون باندې دی مونږ ته وخت هم راکو، زمونږ تود هرکلی هم وکړو، او ډېر په روڼ تندي د دغه خبرو اترو دپاره مونږ سره چې کم نن راپاسېده. خو د دې خواهش دا و چې داسې یو ښایسته ځای ته به لاړ شو چې هلته ښکلې ښکلې نظارې هم وي، لکه تاسو وینئ دې وخت کې د ملکنډ، مونږ ملکنډ تری ورته وایو، چېرته چې دا بجلیګر جوړ شوی دی، دغه لاندې د اوبو دغه ابشار دی چې د ملکنډ تری دغه بجلیګر نه دغه اوبه فالتو اوبه راځي او داسې بیا ځي خورېږي، یو خوړ دی هغې ته ځي. بیا زمونږ ګیر چاپیره که تاسو نظر واچوئ نو ښایسته ښایسته ښکلې ښکلې دنګ دنګ غرونه دي چې په هغې کې د نخترو ونې خو نشته، خو بیا هم د سپرلي راتګ دی نو شینکې شته، ښایسته غرونه، ښایسته موسم، ښایسته سیمه، او بیا په داسې ښایسته ماحول کې په داسې ښایسته ځای کې مونږ د پښتو ادب یو داسې ښاغلي یو داسې سپیزلي سره موجود یو ناست یو چې تاسو هغه ډېر ښه پیژنئ. چېرته چې پښتون دی نو هغه د رحمت شاه سایل صاحب د هغه شاعرۍ په برکت باندې چې هغه یو ځانګړی انداز او ځانګړی فکر لري د هغې په وجه تاسو دی پیژنئ. سایل صاحب ډېره مننه، شکریا چې تاسو مونږ ته وخت راکو او د دې کتونکو دپاره دغه خبرې اترې مونږ سره تاسو کوئ. سایل صاحب زه وایم چې دی شروع د دې نه وکړو چې دی دا رحمت شاه سایل صاحب څوک دی، د کوم ځای دی، چېرته زیږېدلی دی، سبق یې چېرته ویلی دی، نو زه وایم ښه به بسم الله به د دې نه وکړو. حاجی بسم الله الرحمن الرحیم. زه د ملکنډ نه رالاندې درګې یو کلی دی، بازار لري، دا دوه درې بجلیګری دي دلته، د غره نه دې خوا دا ملکنډ تری جوړ شوی دی، اخوا دوه بجلیګری دي د ملکنډ نه رالاندې. دا نیر تلی دی او دا زمونږ په کلي ورغلی دی، بیا زوخر کې ته تلی دی، بیا تر بابوزو شه موضوع رسېدلی دی. د کلي نوم زمونږ د کلي نوم ورتیر دی، زه په دغه ورتیر کې پیدا شوی یم، دا مې پلرنۍ نیکنۍ کلی دی. حاجی او دغلته مې ژوند کړی دی، حاجی همدغلته مې سبق ویلی دی، همدغلته مې شاعر شوی یم، همدغلته مې خړپوسي کړي دي، همدغلته مې خړپوسي کړي دي. د والد محترم نامه سوا د هغه نوم و امین ګل. امین ګل صاحب، امین ګل. ها ها. مونږ په خټه دغه یو د پینده خیل ورته وایي، عثمان خیل یو شاخ دی ډېر اهم. ها. نو مونږ عثمان خیل یو، حاجی، او په عثمان خیل کې بیا پینده خیل یو. پینده خیل. ها ها. سایل صاحب تاسو نه علاوه نور رونه؟ زما خو خپل رونه مړه وو، زه یو وم د مور نه، مونږ دوه میندې لرلې، حاجی. ها. او نور رونه مې وو، پنځه شپږ رونه مې. حاجی. ها. او ها. سایل صاحب سبق مو په دې خپل کلي کې؟ په خپل کلي کې مې ویلی دی او د څلورم پورې مې ویلی. څلورم؟ نو ماشاءالله پوخ څلورم به ته وایي که نه؟ هغه یو ډرامه وه چې پوخ څلورم به پاس کې، نو هله هغه اسخر وته وي چې بیا به دلاله واده درکړو. ګورې جي، دا محترم برق صاحب به واخلو، نو هغه یو ځل یې په یو مرکه کې وویل چې چا ته تپوس سبق وکړو، یره نه مې دی ویلی،
ما چې کوم سبق ویلی دی هغه په نوې لوی حساب دی. دغه خو یو ځان له خبره ده د صلاحیتونه چې الله پاک چله ورکړي دي د هغې دپاره بیا د ډیګرو ضرورت نشته. سایل صاحب څنګه ابتدا مو د شاعر څنګه وکړه دا شوق که د کوم شاعر نه متاثره وی؟ دا خو اوږده کیسه ده. خو ما زما د ترور زوی و هغه د خټکو باغ اغستی و نو هغه به چې خټکي وړه نو هغه باغ به بیا ما ساته وړو کې وم. او هغلته چونکې چینه هم و هغلته به یو هلک راته هغه به یو کیسه کوله یو پړک دا د یوسف خان شیربانو دا به ما اورېده. هغه یو ورځ زمونږ کلي ته کتابونو والی راغی او هغه کتاب ته ما واغستو د هغې سره چې کوم دی. بیا زمونږ په کلو کې چېرته خادي مادي نو په هغې کې به دا سندرې مندرې ښځو هم وې میلس په پکې چېرته راغی په دجرو کې نو هغې کې به دا شاعري ماهري به ما اورېده نو دا دې شعونو نه زه متاثر وم. او هغې کتاب سره زه نور دغه شوم بیا ما نور نور کتابونه واغسته نور مې واغسته ان چې د خوشحال او د رحمان کتاب مې هم پکې واغستو هغه سړي باندې مې روغوښتل. نو د هغې نه ابتدا زما داسې شوې وه د خوشحال مې هم لوستې وه شاعري وه د رحمان مې هم لوستې وه او دا د علي حیدر استاذ دغه کیسه چې کومه وه بیا د هغه بلا کتابونه ما وکاته. او بیا زما په خیال چې دا دولس دیارلسم یا څوارلسم کال به زما چې په هغې کې ما داسې لږ لږ لیکل زده کړه او داسې په پټ نوم به مې شعر مې چېره دا خلک د دې په هکله څه وایي زما د شعرونه هغه زمونږ د علاقې د سیتار منګي خلک هغه خبر شو او هغې کې راله زما شاعري ماهري هغه خلکو خوښوله. نو بیا ورو ما خپل تخلص او خپل نوم او هغه مې پکې دا تخلص مې ځان له پخپله خوښ کړی او پخپله مې خوښ کړی پخپله مې خوښ کړی. سایل صاحب په لومړي ځل چې تاسو چېرته مشاعره کې کلام ویلی وي په لومړي ځل دا خو ډېر ګران کار دی په اول ځل سټیج ته تل که نه سید اکبر صابر دی خدای پاک وبخښي هغه چې وفات شوی د هغه په ژوند باندې زمونږ په کلي کې فریح خان چې دا ادبي ټولنه وه برق صاحب دا ټول پکې وو نو هغې کې مونږ هم نومونه لیکلي وو نو هغې کې د ما نه د یو دوه ملګري مخکې وو یو زلمی شاعر به راپاسي نو هغه زلمی شاعر خو ځان په ځمکه راوغورځو ځکه چې ډېر لوی لوی شاعران پکې ناست وو ورپسې د بلې نوم اخیستو هغه مونږ کلي کې زیارت ته جمعه خان بابا ورته وایي هغه هغې له رسېدلی ورپسې زما نامه واخیسته زه چې سټیج ته تلم خپل کلام مې ویلی وو د بدقسمتي یا خوش قسمتي دغه محفل کې مې پلار هم ناست وو زه چې کور ته راغلم زما پلار آواز وکړو زما خور ته وي وی هغه اسلم خو هم پکې بشماته اخلاصه کا نو دا ډېر ګران کار دی په ډومبي ځل سټیج ته تلل نو دغه درته یاد دي چې کله سټیج ته لاړ یو دلته یو تنظیم جوړ کړی نو سټیج خو به هغه نه هو ځکه چې مونږ په پخپلو کې وو که نه نو هغه به لږ خو دې له یو پیره مونږ د دې تخبه یو دوه درې ملګري وو هغې ته به هم وویې چې هلکه زمونږ میټینګ دی تاسو مراشه هغې له چې هغې راغله بیا هغې یو پروګرام به کوو په کال کې نو ډېره لویه مشاعره به یې کوله او لویه به په دې وه چې دلته د خلیق صاحب ورور و عبدالخالق خلیق د عبدالخالق خلیق او عبدالمالک خټک دغه هغه خټک وو که نه عبدالمالک خټک به ورته وی دلته سټیکې میکې کولې مالدار سړی و نو هغه سرپرست و د دغه تنظیم نو هغه د ټولې صوبې نه به شاعران راتلل مونږ له هغې دعوت راکړه اوس دې ته وګوره چې په مشاعره کې لومبی کلام زما دی زه ګبرو خوشو خلیق صاحب د دې سردار و اجمل صاحب دې کې و دا د مردان پیر ګوهر راهي صاحب اندیش صاحب دلته چې په مردان کې سوره شاعران دا پکې وو د پېښور شاعران پکې وو حمزه صاحب پکې وو د کوهاټ بنونه د ډېرو پورې چې کوم دی کسان راغلي وو د سوابه د یو ځای د بل ځای ډېره لویه مشاعره وه خو زما لومبی کلام دی نومونه چې اغسته زما نوم پکې لومبی وو پاکه دا دي څه چل کړی دی
هغه چې زرا علم او دغه میوي او دغه چې کوم دی خلیق سیب دا داسې په کورسې کې سترګې پټې کړې وې او دغه غوندې و. خو چې ما کلام شروع کړ نو هغه راپاڅېدو داسې ویښ شو. او یاره چې ما په دغه لومبی کلام ما ووی نو اجمل صاحب او دا مردان شاعران او دا لوی لوی دی ما ته چې داد راکو یو یو شعر په ما دوه دوه درې درې څلور څلور ځله ووی ماشاءالله. ها او ته یقین وکړه چې خالق صاحب زه د دغه نه راکوز شو ما نو سټیج سیکرټري راغی او هغه ووی چې خالق صاحب دې شاعر لا پنځه روپۍ انعام ورکوي. ها بزیر وختم سټیج ته پنځه روپۍ را هغه وخت کې پنځه روپۍ ډېر شی و. ډېر شی بالکل. دا کم کال خبره ده؟ دا یاره زمانه خو کال هېر دی خو زه بیا داسې شاعر شوی وم. ها او دا زما لومبی ځل و چې د ټولې صوبې د شاعرانو سره مې پېژنګلو شو. ماشاءالله. بیا د اجمل خټک صاحب غوندې و او خالق صاحب غوندې شاعران چې پکې ناست. بالکل. سایل صاحب هغه کلام چې تا یو شعر درته یاد وي دې وخت زما په خیال چې د سترګو په بڼو زرې زرې شي غزل د سترګو په چې د سترګو په بڼو زرې زرې شي غزل ژوند مې سکونډي لشې لشې ازغې ازغې شي غزل. ماشاءالله. دا د هغې مطلب وه. سایل صاحب په دې تاسو ذکر وکړو روایتي تعلیم هم نو او بیا تاسو په لومبي کلام کې چې زه د الفاظو دا پیرل ګورم او د الفاظو دا خوښول ګورم دا څه اثر دی څه الهیت یې ده؟ زما په خیال ما زه دوه دوه عادتونه په ما کې دي چې زه د دغه نه راووتم سکول نه نو د دې ژبې سره وابسته پاتې شوم او د دې په ذریعه مې بیا رو رو اردو هم زده کړه او د اردو بلا کتابونه مې ویلي. او دویم دا دغه دی په ما کې چې زه دا د مشاهدې مشاهده زما د یو حده پورې ډېره تېزه ده. او بیا دا ده چې دا ملسونه مجلسونه په دغه به په خادو مادو کې چېرته پیدا شو هغې به شاعري کوله دې ته به مې ډېر په غور کاته دې ته به مې ډېر په غور کاته چې په ټپه کې چې کومه شاعري وه دا به ما او دغسې زما چونکې یو آواز هم و نو زه به چې داسې ځان لب ومنو د ځان سره به مې ټپه مپا یا څه سندره مندره دا به مې زما زمه کوله نو دا زه نه پوهېږم چې زما په دغه کې دغسې د الفاظ د کم ځای نه راغلي وو. دا و چې څه خو مې شاعري هم مطالعه کړې وه خو دا و چې لکه زما د وخته یو یو انداز بل انداز غوندې وو په دغه کې منفرد یو نوی غوندې یو نوی انداز و. سایل صاحب اواز تاسو له خدای پاک اواز هر چا له خدای پاک پر کړی خو په دې اواز کې چې کوم هغه لی او سر وي او هغه مرکیانې چې ورته وایي د موسیقۍ په ژبه کې دا هم الهي دي ستاسو په دې اواز کې الحمدلله الله درکړي. نو دویم ښایست ستاسو د کلامونو دغه دی چې مشاعره کې خلک په انتظار ناست دي چې رحمت شاه سایل صاحب راغلی دی څه به کلام ښکلی وي او څه به ورسره انداز وي او څه به ورسره چې کوم دی نو د اواز خوږوالی ملګری وي. دا ترنم چې دی تاسو د اواز خو خلکو اورېدلی دی چېرته داسې چا درته آفر نه دی کړی چې ستاسو سایل صاحب ستاسو د اواز هم ډېر ښکلی دی کلام هم ډېر ښکلی دی نو که ستاسو دا خپل اواز وي او ستاسو دا خپل کلام وي ورسره د رباب ترنګ او د منګي ټنګ ملګری شي نو نور به هم ښایسته شي. دغسې موقع خو ډېرې راغلي دي یا ډېرو خلکو راته ویلي دي خو ما ارادتاً دغسې نه وه کړی او دا ریډیو ټیلیویژن دا ډېر فعال و په دې کې به سندرې ریکارډ کېدی په دې کې بس په دې کې بس زه چونکې په یو وخت کې دغه ته هم راغلم سیاست ته هم راغلی وم نو زمونږ هغه کلامونه یا څه یا څه هغه په ریډیو کې یا په ټیلیویژن کې هغه به نه راتله یا زمونږ نه به دې هسې دې خلکو خار پار کو مونږ یو خپله طبع یا یو کلچر هم په دغه هغې سره مونږ وابسته و ښه ټیک ټاک کنه نو هغې زمونږ کلامونو ته هم دغه نه ورکوو ریډیو ټیلیویژن ته زه د بار نه راغلی یم دن نه زه نه یم ورغلی دې کې شک نشته د بار نه په مطلب دا دی چې بیا د دې مجبوري شو چې زما کلامونه د بار نه راوړي خو وی کی ستاسو یو کلام ما ریډیو ته یوړو منتظر ویلی وو او سپرلی
کراشی لاړشی مونږ پکې دیدار نکو. نو دا ما چې یوړو د منتظر چون کی زمونږ د تیر روازونو کلیزه و تاسو مت تشید وروړو آغا کلام خلق دومره ډیر زیات خوخ کو چې تاسو د تصور نم بالا تر بیا هم تاسو کلامونه ریډیو پاکستان ریکارډ کړی دی ما نه جانان غوختی شپور سړو ته ګلونه گلزار علم ډیر په خپل خانداز کې ویل دي بیا فرهاد انور یوسفزی تاسو یو کلام ریکارډ کړی دی په یو تیز ټیمپو کې احمد ګل ویل دی چې د خایست د ګل بام په سر ولاړ دی یاره دا ما یو ځل اورېدلې وو او دا بیا ما وانه اورېدو خو دا دا به تراله پیدا کړې زه به تاسو دا وایم چې ما احمد ګل دی ما سره مېلمانو او هغه ته ما هغه ته مې رباب په غېږ کې کېښو او صاحبزاده ته مې منګې مخې ته کېښو او احمد ګل ته ما وی چې همدغه د ریډیو کلام درته لګوم او دې سره لپسنګ وکا او هغه ویډیو په لکونو خلکو وکته او دومره زیاته خوښه کا چې تاسو تصور نشئ کولی زه به تاسو انشاءالله وښیمه تاسو کلامونه په ریډیو کې ریکارډ شوي دي په ټلویزیون کې اوس دې وخت کې په دې تیر د میاشت نیمه کې ستاسو څلور کلامونه مونږ پاکستان ټلویزیون پېښور څانګې ریکارډ کړ اوس هغه زمانې لاړې چې دا بین دی د اجمل خټک کلامونه په ریډیو بین د سدالله جان برک کلامونه په ریډیو بین ستاسو کلامونه په ریډیو په ټلویزیون باندې بین داسې وخت راغی چې پښتانه راویښ شو بیدار شو بیا د سوشل میډیا خلکو ته وښول چې اصل تاریخ څه دی مونږ څوک یو سیاسی پلو چې کم دینه مونږه سر خیر هغه لارې اوم ګډې وډې شوې هغه خلک هم لاړل ستاسو یو اثر دی د هغه خلکو یو اثر دی په ټولو پښتنو باندې او پښتانه د خپل تاریخ نه خبر شو مونږ د پښتنو د تاریخ یو سلسله شروع کړې ده د پښتنو حسب نسب برک صاحب کوي اوس مونږ په دې چینل باندې خورو په زرګونو په لکونو خلک یې ګوري او مونږ سره خپلې جذبې شریکوي راځو ستاسو شاعرۍ پلو دغه طرف ته نه ځو څونه کتابونه مو چاپ شوي دي او که نومونه راته واخلئ زما پیزلس شا کتابونه د شاعرۍ چاپ شوي تر اوسه او دغه چې کوم دي دا پنځه زما نثر چاپ شوي دي نو نمونه د شاعرۍ د کتابونه د هغه خو دی د ویر په چمکې وار د نغمو دی د لمبو په سوري د ښایستونو د سپرلي بادونه د وینو رنګ په لمبو څنګه ښکاري تا له تصویر په ګلاب جوړ کړم کنه د چینارونو نه لمبی ووتې حالات چې اور وروي او تا به په خپل تصویر کې څوک ځای وي زه د خزان د پاڼې پاڼې سره وریږېدم او دا اوس ژوند او پند دواړه د یو بل آینې نرګس بیمار بیمار دا اوس سب سرانه پکې هېرېږي دا راته یاد و خو لکه سره نثر چې کوم کتابونه تاسو چاپتي لکه د هغې ذکر او نمونه راته واخلئ نو ښه به وي زما په خیال یو خو ما د افسانو کتاب چاپ کړی دی اخیری سندره د هغې نوم دی اخیری سندره اخیری سندره ښه جی ښه بیا ما په باچا خان یو کتاب لیکلی دی د باچا خان د افکارو معنوي تصویرونه د هغې نوم دی د باچا خان د افکارو معنوي تصویرونه ښه دریم کتاب ما لیکلی دی په دغه باندې په د په تنقید باندې ښه جی د هغې نوم دی د تنقید مشرق و مغرب او پښتو ښه جی د تنقید مشرق و مغرب او پښتو او پښتو ښه جی بل کتاب مې لیکلی دی په دغه باندې په املا باندې ښه جی پښتو املا پښتو د باړګلې پیسلې او پښتو ښه جی نو دا پیسلې د هغې په دغه باندې ما لیکلی دی په هغې باندې ما یو تنقیدي جایزه مو اخیستې ده ښه جی ښه او هغه هم تحقیق به ورته ووایو چې دی تحقیقي کتاب دی سایل او بل دی د پښتو شاعرۍ آینې چې په هغې کې د مختلفو شاعرانو دغه دي دا په هغې باندې مقالات دي ښه جی هغې کې دیارلس مقالې دي او په کې دوه دغه دي دا یو د په خوشحال باندې ده کلاسیک کې ښه جی او یو مرزا خان انصاری باندې ده ښه جی او دا نورې مختلف کسان دي اجمل خټک دی خاطر اپریده دی سب پاتې دي هغه هم یو برخه شوې ده سب پاتې دي هغه به کوم انشاءالله سایل صاحب تاسو خو
د شاعران علاوه په نثر کې دومره زیات کار کړی دی که زه ذاتي طور دا وایم چې زما خو ساسو دغه یو کتاب نیم که د نظر نه تیر شوي زه ذاتي طور د دومره زیار نه ستاسو نوم خبر ستاسو د شاعرۍ او د نثر دا کوم کتابونه چې دي دا دې وخت کې په مارکیټ کې میلاویږي او که میلاویږي نو په کوم ځای کې میلاویږي زما په خیال په مارکیټ کې خو دلته د درګۍ کې موجود دی په مینګوره کې هم شته د شعیب سنس خاجی هغې سره پېښور کې په پېښور کې یونیورسټي بک ایجنسی کې زما ټول کتابونه چې څومره یي که نه په مارکیټ کې نو دا په دغه کې خیبر بازار کې پېښور کې ملاوي یونیورسټي بک ایجنسی هغه ملګري چې هغوی بهر دي په نورو هیوادونو کې د پښتانه ستاسو په دې فن ستاسو په دې شاعرۍ مین دي او ستاسو د دې ادبي خدماتو اورېدو لیدو ته لیواله دي که هغوی غواړي چې یاره مونږ ته دا کتابونه اکثر ماته خلک وایي چې مونږ ته به دا کتابونه لکه د برک صاحب کتابونه مونږ نه خلک وغواړي دا به څنګه ملاویږي نو هغه خلک تاسو سره نیغ په نیغه رابطه وکړي ستاسو دا نمبر زه ورکړم دې ستاسو د ویډیو سره نو تاسو هغوی ته بیا په ډاک هم لیږلی شي بالکل صحیح ده جی بالکل سایل صاحب دا راته وایي لږ ذاتي ژوند پلو بیا راځو په شاعرۍ باندې ستاسو خبرې وشوې چې بچیم له خیره سره څو دي او نمونه څه دي او څه کوي بچي خو زما لس دي اووه میلیونه دي درې مزامن دي ښه او ټول مې واده کړي دي ماشاءالله او څه نه څه چې زما په غریبۍ کې څومره وس وو سبق مبق یو هغه مې په ټول ویلی دی ښه جی د زامنو که نومونه راته واخلئ نو زامنو نومونه خو مې یو دی سلیم الله بل دی حمید الله بل دی نوید جمال حمید الله سلیم الله او نوید جمال کوم شاعر پکې شته شاعر خو دا سلیم او دغه چې کوم دی نوید هغې یو کوشش کوي اوس هم کړی یم دی کوي خو دا ده چې زما یو ملګری دی نو هغه ماته اکثر وایي ستا مثال د کیکر د ونې دی لاندې در نه څوک وده نشي بل بوټی وده نه کوي که نه نو زه ما ورته وی چې د خدای زوروره ما خو زما سره چې نږدې کوم خلک پاتې شوي دي که نه نو په هغې کې ډېر ښه شاعران دي صاحب شاه صابر دی ډاکټر خالق زیار دی او دا دی په هغې د هغې په شاعرۍ باندې د صاحب شاه صابر په شاعرۍ پی ایچ ڈی یو الګ کړی ده کړی ده بالکل او د ډاکټر زیار په شاعرۍ باندې ایم پی ایل یو الګ وکړ که نه او بېنظیر بوټو چې کومه ده نو دا دغه وه وزیر اعظم وه او ما ته دونه یاد دي چې مونږ ایوارډونه مونږ له راکول نو فاروق لغاري هم پکې و هغه خو به ایوارډ ورکوه صدر بالکل دغه په لاس او بېنظیر هم موجوده وه بېنظیر بوټو موجوده وه د هغې مور هم موجوده وه ماشاءالله او د هغې تصویر هم ما سره شته دی ځکه چې هغې خو ډېر اهتمام سره به هغه دغه کول که نه نو هغه ایوارډ هم ما اخیستی دی او زما په خیال چې زه که چېرته بار تلی ما ډېر نه یمه تلی خو قطر ته او دوبۍ ته تلی ما او دغه ته تلی ما افغانستان ته تلی ما لندن ته هم پکې تلی ما نو په هغې کې هم ماته په دغه ځایونو کې هم څه ایوارډونه راکړی شوي دلته زمونږ په دې علاقه کې دا د ایوارډونو روزګار خو لکه اوس ډېر زیات شوی دی نو بله ایوارډونه ماله دغه نه راځي نومونه چې او رښتیا خبره درته وکړم چې زه یې هم راسره نشته نو چې نوي پکې پیدا شي جو هغه زاړه ته زما هغه بچي لرې کړي چېرته سنبال کړي او چې ته په کباډیانو یې خرڅ نه کړي ځل یو ډرامه کې یو داسې وکړه نه چې هغه واډونه په کباډ باندې خرڅ کړي یوازې دغه دومره قدرسیس چې دی دا یو اعزاز وي خو ورسره چې کوم دی نو د سړي د یو داسې سړي د حساس او د یو شاعر ادیب او یا فنکار اداکار وغیره د دې بچیم وي د دې ګیډه روټه سایل صاحب ډېر زیات خوشحاله یم چې تاسو مونږ ته مقرره کړه او دومره ګټورې په زړه پورې خبرې تاسو وکړي او دا لیدونکي او دا کتونکي چې تاسو ویني په سکرین باندې ارزو به لري چې یاره د سایل صاحب یو کلام چې په ترنم باندې تاسو ډېر شهرت الحمدلله په دې کې لرلی دی چې ما د ټول عمر د ګلونو خار ویلی دی او کله مې پردو شي په بمونو پېښوره
دا غور په غرغندو غلمبو کې چې کله تاسو دا کلام زمزمه کو غو خلکو د غوګونو په لار باندې زلته کوشو اغه ځان له پزله کې یو مقام پیدا کو او داسې پیدا کو چې نن کده سایل په بدو نشه پیردو نو دا بد زړګي سر دې کنه تاسو شاګردان هم سکم نن په خپلو اشعارو کې تاسو سایل نو خوای زمام دی او بیا وسره ورسره چې کم دینو دالیدونکو کتونکو به مغواړي چې سایل صاحب دی او کلام ما خو کلام نه دی کړی زه به کوم پکې دا غزل سو شعرونه پیش کوم په الوتونکو ټکو بلیکا الوان د مینې او الوتونکو ټکو بلیکا عنوان د مینې چې دې د زړه په کاغذ وران نشي چې دې د زړه په کاغذ متن نشي وران د مینې په الوتونکو ټکو ملیکا عنوان د مینې چې دې د زړه په کاغذ متن نشي وران د مینې په الوتونکو ټکو بلیکا عنوان د مینې سل کسې هیر کا خو دا خبر ما هیروا سل کسی هیر کا خو دا خبر ما هیروا سینہ لڑی خو پر سینہ نوی گریوان د مینې سینہ لری خوپا سینہ نوی گریوان د مینې پو الوتونکو ټکو بلیکا عنوان د مینې چې دې د زړه په کاغذ متن نشي وران د مینې چې دې د زړه په کاغذ متن نشي وران د مینې زه چې پیدا شوم هسې تش په جړا شوی نه وم زه چې پیدا شوم هسې تش په جړا شوی نه وم ما او په زړه تصویر راوړی د جانان د مینې ما او په زړه تصویر راوړی د جانان د مینې ما او په زړه تصویر راوړی د جانان د مینې دا ضروری و چې زستا په زړه کې کور ونیسم دا ضروری و چې زستا په زړه کې کور ونیسم دنیا دې وران شي خو کور دې نشي وران د مینې دنیا دی وران شي خو کور دی نشي وران د مینې دنیا دی وران شي خو کور دی نشي وران د مینې ایسرا پلالا شپلې لپکې م ورکوا ای سرا پیللا شپلې لپکې م وکوا
مونږ خو ایله اوس شروع کړی دی داستان د مینې، مونږ خو ایله اوس شروع کړی دی داستان د مینې، مونږ خو ایله اوس شروع کړی دی داستان د مینې. تا اوریدلی سرودنا د ویدونو ندی، تا اوریدلی سرودنا د ویدونو ندی، او چی دی سندو نشی پر اگرکے روان د مینې، چې د سندو نشي په رګ رګ کې روان د مینې، چې د سندو نشي په رګ رګ کې روان د مینې. یو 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 زړګي د مظهرونو علاقی اگنے، یو یو زڑگی د مظہرونو علاقی اگنے، پدو سلو رنگ دے کورکلے ودان د مینے، پدو سلو رنگ دے کوکلی ودان د مینې، په دو سلو رنگ دی کورکلی ودان د مینې. دا سمندر د ناپ او ټول کنارې هم نه لري، دا سمندر د ناپ او ټول کنارې هم نه لري، هیبت زد سایل په نوم دی ترجمان د مینې، هیبت زد سایل په نوم دی ترجمان د مینې، هیبت زد سایل په نوم دی ترجمان د مینې. په الوتونکو ټکو ملکه عنوان د مینې، چې د زړه په کاغذ متن نشي وران د مینې. ډېره مننه ګرانو ملګرو، ما سره دې وخت کې د رحمت شاه سایل صاحب مشرې زوی سلیم الله صاحب هم موجود دي. غواړم چې دینه د دې د بابا جان پاکلا ځینې پوښتنه وکړم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا راته وایي تاسو د سایل صاحب بشریز وی؟ جی جناب. نامه؟ زما نوم سلیم الله دی. سلیم الله. سلیم الله صاحب دا راته وایي چې تاسو والد صاحب خو ډېر ښه شاعر دی، په دنیا کې د ادب د اسمان سوری دی، ټوله دنیا پیژني. بحیثیت والد صاحب، بحیثیت پلار، څنګه تاسو سره په کور کې بعضې پلار تریخ وي، بعضې پلار د بچو سره دوستانه ماحول وي، څنګه کم ماحول کې د سره وخت تیر شوی دی والد صاحب؟ مونږ خو ټول عمر دوستانه ماحول کې ژوند تیر کړی دی. ښه، کار هم کوو، زوګ هم کوو، خو شبه پس بیا هم هغسې خنداګانې دغه کوو. کاریږي خو درته نه کاریږي، دا خو زمونږ په خاندانی دغه کې شامل دی. نه دا ټول پښتانه نو کاریږي، خو به نه خو تاسو پسې داسې کار کړی چې دغه زمونږ انداز دی، کورنۍ انداز هم دی. کاریږي خامخا؟ خامخا. نور جنگ جګړې خو نه؟ نه نه، جنگ جګړې نه، ښه خوشحالۍ سره ژوند تیرو. ښه، او تاسو دا غنی چې دا تاسو والد صاحب چې دا د دې خپل قلم په ذریعہ باندې په دنیا کې دا شهرت مونده دي، په دې باندې خوشاله یې کنه؟ بالکل خوشاله یم. دا کور کلی کې وطن کې تاسو فخر کوو چې موږ په داسې کور کې پیدا یو چې دا غلوم په ټوله دنیا خور دی، پښتنو کې خور دی، پښتانه سره مینه کوي. شکر دی موږ دا بچی یو، په دې موږ فخر یو. سلیم الله صاحب ډېره مننه. کوم اثر مو غسه د والد صاحب نه شعر او شاعرۍ سره شوق ذوق لري؟ کالج دور کې خو به مشوق کوو چې موږ هم دغسې شاعران وي، خو هغه دغه خبره چې یو شعر خو به دې لیکلی کنه؟ نه، کوشش هم ډېر کوو.
خو چلی هغه سے چلی دی نو ایک شعر بھی نہیں مارا بس هغه دغه میدان مغه ته پرې خو چې دی شته نو بس پوری تازه د بابا کتابونه لولای د نورو شاعرانو کتابونه لولای بعضی وخت داسې می کنه چې قدرتی یو سړی دی طرف روان شي مننه کوم سلیم الله صاحب ډیره مننه ډیره رحمت شاه سایل صاحب یو بل برخوردار دلته نن موږ سره موجود دی زموږ خوش نصیبی ده نو تاسو چې خپل تعارف وکړئ ستاسو نامه څه ده زما حمید الله نامه ده حمید الله حمید الله صاحب د سایل صاحب سویم زوی دویم نمبر دویم دریم نشته دریم نشته دا ښه موجود نه دی موجود نه ښه دا راته وایي څنګه والد صاحب مشاعر دی ټوله دنیا کې مشهور دی شهرت لري بحیثیت پلار څنګه خوشحاله یې که نه خپکړی را خپکړی خو نه زمونږ پلار خو که ووایو چې اوس هم مونږ د ګوتې نه نیسو هماغه شان ماشومان ماشومان وی ګرځي مونږ ته ځان هم خپل هم ماشومان لا ښکاري ځکه چې څونه د ژوند سخته ده هغه په خپل ځان باندې وړي د اوسه پورې مونږ د دې شیونو نه نه یو خبر کړی حمید الله صاحب اوس خو ستاسو د والد صاحب داسې ژوند را روان دی چې تاسو به د ګوتې نه نیسې ګرځوئ به اوس خو بوډاتوب پله روان دی بالکل بوډاتوب تر روان دی او خو وایم چې د زړه زور یې لا شته د زړه زور یې الله دې زیات او د دې د شاعري چې ده دا خو ټوله دنیا کې شهرت لري مشهوره ده ستا په خپله رښتیا به یې خوښه ده که نه چې ته کتاب یې راغلی ګورې ډېره مې خوښه ده ډېره دې خوښه ده کوم یو کلام دی داسې خوښ ده چې هغه بیا زه چې دی نو لکه د ریډیو کې ستاسو بابا وایي چې یاره موږ سره خو ډېر دي یو احمد ګل یو ویل ډېر مزیدار که نه بیا به یې لږ دی کې ستا دې ستا په فرمایش باندې بیا زه هم غږوم یو خو هغه دغه ویلی دی چې د ښایست د ګل د بام په سر ولاړې دی دا دې اورېدلی دی زه یم چې ستا د دې خبرو سره دا دې کتونکو دې اورېدونکو ته لږ د احمد ګل په آواز باندې زمزمه کړو خوند به وکړي ته به هم ته خوند واخلي او کتونکي به هم ته خوند واخلي ډېره مننه حمید الله صاحب د خایز د ګل د بام په سر ولاړ لیلی د خایز د ګل د بام په سر ولاړ لیلی ات پریوتی پسرو سرگو بجا جاڑ لیلی ہے جاڑ لیلی دینل پلا سکی ٹوٹی شوا آئی ندینل پلا سکی ٹوٹی شوا آئی ندینل پلا سکی ٹوٹی شوا آئی ندینل پلا سکی ٹوٹی شوا جاد سو کل پکم فکر کلاڑ لے لے داد سو کل پکم فکر کلاڑ لے لے प्रीवती पसरो सरगो बजा जाड़ लैली हाय जाड़ लैली साहिल स्तादे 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 سایل ستاد سایل ستاد سایل ستاره مبارک دی شنو سوای سوار لیلی مبارک دی شنو سوای سوار لیلی کت پریوتی پسرو سرگو بجا جاڑ لیلی ہے جاڑ لیلی خایز د ګل د بام په سر ولاړ لیلی د خایز د ګل د بام په سر ولاړ لیلی کت پریوتی پسرو سرگو بجا جاړ لیلی ای جاړ لیلی ای جاړ لیلی ای جاړ لیلی